ما به هر وخت تا ته ویل چې زه به مرم درپسې ما به هر وخت تا ته ویل چې زه به مرم درپسې څه بې وفا یم چې مړ نه شوم صنم درپسې مننه ما به هر وخت تا ته ویل چې زه به مرم درپسې څه بې وفا یم چې مړ نه شوم صنم درپسې او یم ژوندی خو زه په تا پسې په ځان کې مړ یم یم ژوندی خو زه په تا پسې په ځان کې مړ یم که داسې نه وي ما دې ووهي قسم درپسې ډېره مننه او زه منم چې تا هم ځان راپسې وخوړو خو او زه منم چې تا هم ځان راپسې وخوړو خو دا به منې چې زه هم وخوړم غم درپسې سلامونه ملګرو ګلزمان بېقرار یم د خپلې پاڼې ګلزمان بېقرار نه تاسو سره نیغ په نیغ یم په دغه تمه په دغه هیله چې روغ جوړ به د سیات په جامه به قدرمنو یاد دي وي زمونږ دغه هڅه وي دغه زیار وي د شاعرانو ادیبانو لیکوالانو ملګرو سره ناستې کوو ستاسو لپاره د هغې په ژوند په فن او په شاعرۍ باندې خبرې کوو په همدغه خپرونه کې را سره ډېر ګران او محترم زموږ ډېر ښه مشر ښه لیکوال فراق افریدي صاحب ناستې کوي نو وخت مو نه اخلو راځئ فراق افریدي صاحب ته په خپرونه کې هرکلی او ستړی مه شي وایو کور مو ودان فراق صاحب چې موږ ته مو وخت راکوو په خپرونه کې درته هرکلی او ستړی مه شي ډېره زیاته مننه بېقرار صاحب ستاسو مننه او د والي رور هم مننه چې زمونږ تر خوا راغللی او خپلو ملګرو ته او مینوالو ته مخامخ کړو خوشحاله اوسئ کور ودان مننه فراق صاحب د خبرو نه پکې تېرېږو زه یم بس ملګري په تمه چې فراق صاحب موږ سره شعرونه شریکوي نو زه یم غزلې ورسره شریکي سمه ده د لومړني غزل مطلع ده چې هسې نه شی د حافظې نه مې بهر راشه هسې نه شی د حافظې نه مې بهر راشه په واپسې کې دومره مزن کې گذر راشه هسې نه شی د حافظې نه مې بهر راشه په واپسې کې دومره مزن کې گذر راشه او نه بچیا ما خو داسې بریالي نه غوښتې نه بچیا ما خو داسې بریالي نه غوښتې چې ته د نورو خلکو کېږده خپې په سر راشه ښه دی ډېر ښه دی ډېره مننه خپل به دې هیر شي که زما حالات تی ولیدل خو خپل به دې هیر شي خپل به دې هیر شي که زما حالات تی ولیدل خو چرته ناڅاپه ته په ما یو مازدیګر راشه مننه که ته دا غواړې چې ستا تنده په غزل ماته شي که ته دا غواړې تاسو ته ډالۍ دی چې که ته دا غواړې چې ستا تنده په غزل ماته شي نو د حمزه بابا وطن خو دې لیدلی دی خیبر راشه ډېر ښه دی ډېره مننه شعر دی پکې چې ډېره مننه چې زما په وخته دلته راغلی ډېره مننه چې زما په وخته دلته راغلی خو دا مې نه غوښتل چې ته په مات وزر راشه یار مننه ډېره مننه چې زما په وخت دلته راغلی خدا مې نه غوښتل چې ته په مات وزر راشه ډېر ښه دی او مقطع ده چې زه به هم هلته په ګودر یم د همزولو سره زه به هم هلته په ګودر یم د همزولو سره بیا که جومات له تلې فراقه په ګودر راشه فراق صاحب ډېره زیاته مننه ډېر ښه دی نور څه اورو فراق ډېره مننه یو پوره غزل به درته ویم چې کېږي نو تل کېږي له ناکامه خودکشي چې کېږي نو تل کېږي له ناکامه خودکشي په هر صورت کې دا ګوره حرامه خودکشي کنه یار مننه او په ما لګوي هسې تور الزام د سپینې خولې په ما لګوي هسې تور الزام د سپینې خولې او کوم به یو ورځ له دې الزامه خودکشي ډېره مننه او د نمر سترګه چې پرېوځي نو گویا بلې هم د نمر سترګه چې پرېوځي نو گویا بلې هم د ژوند نه ورځې وکړه سرې عامه خودکشي مننه پتا پسې بستا د ټبر سهال وي دا سوچ پتا پسې بستا د ټبر سهال وي دا سوچ تا ونه کړو هو د کړه ګلفامه خودکشي مننه پتا پسې بستا د ټبر سهال وي دا سوچ تا ونه کړو هو د کړه ګلفامه خودکشي او دا پورې اوچت بامینه ته دینه هم پرون دا پورې اوچت بام نه ني د پورې اوچت بامینه د دینه هم پرون یو کس چا پسې وکړه د بامه ډېر ښه دی فراق صاحب مننه زه زور ګورم چې څومره به وي زور د خودکشي زه زور ګورم چې څومره به وي زور د خودکشي او پتا پسې کومه یوه خامه خودکشي فراق صاحب مننه مقطع ده چې ما بیل فراق ته مه پرېږده شم هسې نه چې مړ ما بیل فراق ته مه پرېږده ما بیل فراق ته مه پرېږده شم هسې نه چې مړ او فراق کې چرته ونه کړم بې پامه خودکشي ډېر ښه دی ډېره مننه ډېر ښه دی فراق صاحب نور غزل دی چې لسترګو مې د اوښکو سمندر راوتی دی لسترګو مې د اوښکو سمندر راوتی دی او په تا پسې مې زړه له خولې بهر راوتی دی مننه لسترګو مې د اوښکو سمندر راوتی دی او په تا پسې مې زړه له خولې بهر راوتی دی
ولاسونه خخوي چې هر سړی له په ګریوان لاسونه خخوي چې هر سړی له په ګریوان نن دا سړی په نیت جوړې د شر راوتی مننه بوتان هم جوړوي او رانوي بیا هم زر بوتان هم جوړوي او رانوي بیا هم زر او د پوره چمکې داسې یو زر راوتی دی مننه او ښکاره نه شوه زما د ژوند په دشته کې هغه ښکاره نه شوه زما د ژوند په دشته کې هغه او زما خو په کتو پسې بسر راوتی دی مننه او زه ځان وجنم فراقه خو ژوندې ساتمه بل زه ځان وجنم فراقه خو ژوندې ساتمه بل په ما کې اوس یو دا شانتې هنر راوتی دی فراق صاحب ډېر ښه دی یار ډېره مننه ښکلا مې د سکڼي سکڼي ماښام شه که نه ځه ښکلا مې ده ښکلا مې د سکڼي سکڼي ماښام شه که نه ځه او ښکاره راته یو ځل بیا په بام شه که نه ښکلا مې د سکڼي سکڼي ماښام شه که نه ځه او ښکاره راته یو ځل بیا په بام شه که نه ځه و ته ولې ماته سوال ځواب د بل په خوله رالیږې ته ولې ماته سوال ځواب د بل په خوله رالیږې او ته ما سره په خپله هم کلام شه که نه او مننه په ما د بغاوت سپارې مه زوتوه مشره په ما د بغاوت سپارې مه زوتوه مشره په خپله ته باغي د دې نظام شه که نه مننه او دا زه چې څنګه ستا په نوم بدنام یم همدمه څنګه ستا په نوم بدنام یم همدمه ته هم زما په نوم داسې بدنام شه که نه مننه او یا بل پسې نیت وتړه د امن مقتدي شه یا بل پسې نیت وتړه د امن مقتدي شه یا نور ځان پسې ودروه امام شه که نه ځه ښکاره راته یو ځل بیا په بام شه که نه ځه ډېره مننه اول به ما کوه اوس ماله انتظار دی کوي اول به ما کوه اوس ماله انتظار دی کوي او که انتظار کولی نشي نو خپل کار دی کوي مننه او په نن سبا کې هم کیدای شي چې وطن ته لاړ شم ما لکه ځان سینګاروي څوک نو تلوار دی کوي او ښکلي زه ساده نه یم چې په ښکلو باندې وار وکړم زه ساده نه یم چې په ښکلو باندې وار وکړم ښکلي په ما باندې کاوار کوي نو وار دی کوي ډېر ښه دی داسې په کلي کې د بل چا سرک نه دی معلوم زمانه زیات شوي په تا باندې ورک نه دی معلوم او د چا نه وپوښتم دا ښکلي چې په کوم مسلک دي د چا نه وپوښتم دا ښکلي چې په کوم مسلک دي یاره هېچ چاته د دې ښکلو مسلک نه دی معلوم مننه او په تا پسې زه د هرکید نه داسې ووتم چې په تا پسې زه د هرکید نه داسې ووتم چې ما ته په خپله اوس د خپل ځان درک اوس دغه شعر نه دی کور ودان مننه قدرمن چې فراق صاحب ډېره زیاته مننه وخت راکړو خپل قیمتي وخت مو د وخت نه موږ ته وخت راوباسو د خپرونې ستاسو هم ډېره زیاته مننه کور مو ودان ډېره مننه الله مو